د اسلام د مرګ پاتې ګوجرګړې کوسی می پټ پټ جړوینا او حافظ الپوره په شعرونو چې آشنا چې په معنا تلې را بنشي ټول جهان پې ننواتې کم پخلا بنشي هغه توتي چې چغېده او چغار وسولې نکا مرګې مهر پخلواله دی گویا بنشي او سپین ګوټې باز په منګول مې سپین ګوټې باز مې په منګول ناستو نسا په والوت که دنیا گئے اگر پس چان کا وہ پیدا بنشی اور اصل کا وہ ہر زما اللہ سے پر دریاب کے ڈک شو کٹور سندھ نے پس وچ کا وہ پیدا بنشی اور اشنا میں کس کو تو لحت تز خیراز اگرزم دو فالا پہ بدروخ شو لے رختیا بنشی نن سابقہ گورنر خیبر پختونخوا افتخار جگڑا پمردان گزرو گڑے کے دخل بخری اسلام خان پتازیت کے حاضر شو چورسرا سابقہ وزیر عبدالسبحان خان ضلع صدر عنایت باچا ایڈوکیٹ عبد المنان خان اور دا مسلم لیگ نن دا ضلع مردان ستر مشاران اور کارکنان ہم موجود ہوں گورنر سے زیادہ کړه بسم الله الرحمن الرحیم کدن مونږ کتون کو دې ټیم کې زو دا اسلام خان فلم لیگ دا درونه کارکونو ای دې سره به خبرې کوی حوالے سره مونږ تر اوسه سمول السلام علیکم جی السلام علیکم جی اسلام خان په پاټه کې څه کردار او راغي سمره خدمات جی اسلام خان چې دې زمونږ هغه مرګره وو چې نن داغه خدای دې وبخي او د دې دنیا نه خو هغه لاړو خو زمونږ زړونو کې هغه موجود دی ځکه چې هغه مسلم لیگ یو چاغه خپل ټول عمر مسلم لیگ جماعت ته وقف کړو او په مردان کې سبحان خان دو سره چې داغه کوم مرګرتیا وا او پارٹی سره چې کوم مرګرتیا وا دا هغه مثال نشته دی نو مونږ نن دل ترالو داغه په کې مو دوا وکړه الله دې هغه لاغه دنیا خسته کی او داغه لوایکینو نه خدای صبر هم ورکی او داغه برکتونه هم خدای دې کې واجی چې داغه کمې مونږ محسوس نکو او داغه کمې چې دا پوره کی اسلام خان د ډېر خوبو مالکو زمنګ لا جماعتون نو راغلی چې مرګتیا شروع شي وا او تر اوسه پورې تر مرګ پورې هغه قائم ځای مو ساتلی شو ما زه دې په ځای باندې درو کسان په پاټه کې په دیانت دار او په ایماندار چې هغه چې پردی مال تا اړن کړه د ځان سره که څوک قرآن وي که څوک طلاق وي هغه اسلام خان دی الله دې ولې شفا ورکړي خان باچا دی امین خان دی چې تا موږ په مختلفو نورو ډېر ملګري دي مسلم لیگ تقریباً ٹول لگا دی اور جدید پسر رضب قرآن لاس کے خوشم یدی چتر دی خیانت یا تنا دے کرے تو چا پاتے کے دل خوش و رشتہ دے نو اللہ جو اللہ تعالیٰ جانا تلور کی اور منگا دیکھ بھال جھگڑا شکر ادا کو چرا کے منگسرا پہلے غم کے شامل شو نو بیاستہ تو ٹول سما ٹی وی شکریہ ادا کو دعا بو کچھ اللہ تعالیٰ اسلام خان لا توڑ جنت نصیب کی سرد والدین سرد اخبل اخبلوان گجر و گڑے دلی ٹول کلی دم شرانو اور جملہ مسلمانانو اللہ تعالیٰ توڑ جنت نصیب کی ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين
اسلام خان چې وپات شو دا غي دعا کې چې شرکت کړی دی دای خبرې سره تاسو وویل او دا اسلام خان دستا وسو جی جی دا زمونږ تروه دا زمونږ تروه دا د قیوم خان د ټیم نه په مسلم لیگ کې را روانو او مونږ سره څنګه په څنګه روان یو او زمونږ زیاته گورنر صاحب سابقا راغلی وا اقبال ظفر جگڑا صاحب عبدالسبحان خان اور عنایت بادشاہ ادے مشران ز ډیره شکریہ ادا کوم چې زمونږ د غریبانو او زمونږ د میپل تراغه دعا خیر وکړو او دا غی ډیره شکریہ او زمونږ غم راضی وکړه دا غی ډیره ډیره مهربانی سماج نیوز او دا غی ډیره زیاته شکریہ ادا کوم والسلام.